السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیرلینډ هیواد ته راغلی یم او ما سره حاجي صاحب ولاړ دی. داسې ټول ولی یم مولوي صاحب. نو پیرلینډ کې خو یو بل ښار کې مو دی، دې ښار کوم دی؟ هلسنکي په نوم باندې دا ښار دی. یعنې دی چې پایتخت یې دی. نو دا پایتخت دی. نو دلته څه ناڅه خلک شته دي. نن د لیبر یعنې د مزدورانو د ورځ ده، رخصتي ده، خلک ډېر راغلي. خو ما یو شی فیرلینډ کې نوټ کو یا دا شی مې ځان سره ومومي کتلو چې دلته دا بلډنګونه یا دا بلاکونه ډېر جوړ شوي، ځکه دا فیرلینډ چې دی یخ دی ډېر. منفي 13 ته رسېږي که نه؟ منفي تر 50 پورې شمال کې رسېږي. او منفي 50 پورې دې هېواد کې رسېږي، شمال کې دومره یخني. خو دې خلکو کوم کار کړی دی؟ د دې خلکو د وطن دوستۍ او د دې وطن خدمت ته ګوره چې دلته دغه مارکیټونه یا د کورونه په داسې سیستم جوړ کړي دي چې ته په ژمي کې یعنې بار یو شی دی، دننه مکمل مارکیټ وي، مکمل هر څه موجود وي. نو چې ته کله دننه ورشې نو یاره یقین وکړه چې د کور نه تا ته هغه مارکیټونه خوند درکوي، ځکه ګرم وي، سهولت پکې. حاجي صاحب تاسې ډېر وخت دلته ژوند کوئ، څومره وخت کېږي تاسو دلته؟ تقریبا 14 کاله زما دلته وشو. 14 کاله. 3 کاله نور 19 کاله. ښه حاجي صاحب دا ساختمانونه یا دا بلډنګونه مې چوکاته دا د وروس په شان دي جوړ دي، لکه او د وروس څنګه چې وروسته بلاکونه او دغه جوړ کړي، ډېره مضبوطه آبادي کړې ده. نو افغانان څومره دي چې دې هېواد کې؟ تقریبا تر 22,000 پورې افغانان دلته دي. په دې پایتخت کې په دې غونډ فیرلینډ کې کاروبار د دې خلکو د حکومت وضع خلکو سره څنګه ده؟ د سره کوم خلک دي؟ داسې سوچ وکړه که انټرنیټ ته ننوځې د دنیا په سطحه باندې د فیرلینډ خلک ډېر وطن که مهاجر پرسته، یعنې ډېر مینه لري. د دې خلکو ژوند یې څنګه دی؟ فیرلینډ د خلکو ډېر ښکلی ژوند که د مهاجرو ورورې ټولو ښځو دلته دغه خو نشته، قوم پرستۍ دغه چې ډېر کم ډېر کم دی. کاروبار څنګه دی چې د افغانانو؟ کاروبار ماشاءالله ښه دی دلته، هر څوک جوماتونه تقریبا تر 3 پورې ماشاءالله. دغه ځای کې قرار و چې کامره واړه دلته قرار و چې یو غټ جامع جومات جوړ شي، دغه شان به غټ لک تقریبا څو اربه پیسې پرې لګېږي که نه، ډېر غټ. خو د څو شیعهګانو سنیانو هغه په راغی تفریقه راغله صحیح ده. نو یو خدای دی چې زه خو تاسو ته معلوم دي بختور پاچا یم چې راغلی یم حاجي صاحب ته ګوره دغه دی ستا د برکته به انشاءالله نه شین دی. ګوره داسې ورځ موږ نه ولیدله پاچا صاحب. دا ګوره موږ چې کله کرکټ ته ځو الحمدلله بختور پاچا، او کله چې فیرلینډ ته رالو بغیر دستکشو نشو راوتلی، ستا د برکته نن نو دې ویله چې یقین وکړي که داسې موسم موږ کتلی یم، داسې کتلی شي دا بلډنګونه، دا کښتۍ دي، دا اوبه دي. او حاجي صاحب څومره جزیرې لري دا مملکت؟ زښته ډېرې ټول جزیره جزیره دی. دا تاسې کتلی شئ ټول جزیره دی داسې ټول، او ډېر په سویه باندې دا بلډنګونه. د دې نه علاوه تاسې ما تاسو ته بله خبره وکړه چې دا بلډنګونه ډېر مضبوط جوړ کړي، او په دې بلډنګونو کې اکثره د دې خلکو ځکه د جمع ډېرې، نو د دې خلکو ژوند چې دننه وي، نو د دې په خاطر باندې چې یاره بار نشي کولی چې سړی وګرځي، ځکه چې منفي 13 یا منفي 50 دا خو ډېره دا سخته یخني ده، او د شمال هم لګېږي. نو دې خلکو ګوره دې وطن ته څومره خدمت کړی دی. موږ دغه شی نه چې ګورو زموږ زړه درد کوي، زړه م درد کوي چې دا بار خارج کې وګورو چې دا خلکو دا وطنونه څومره جوړ کړي. دلته تاسې وګورئ برق، ګیس، انټرنیټ، هر شی سلیر شته ته. او بدبختانه چې په دې 20مه صدۍ کې زمونږ وګورئ چې په افغانستان کې نه برق شته، نه پکې ګیس شته، نه پکې نور داسې سهولتونه شته دی. نو الله دې وطن جوړ کړي، زړه م درد کوي. حاجي صاحب سره ډېره مننه. حاجي صاحب بېګانه د خیر خلک مې رادعوت کړي دي، نو خدای د خیر پېښ کړي ملګري دوستاني. نو دا به یو جهان مننه ستاسې د قدر نه احترام ستا د دیدار وکړي. مننه صاحبه، عزتمن اوسئ. د بیا لیدو دغه ځای د کلاساتما په نوم یادېږي. کلاساتما په فینش کې مایي ته وایي. ساتما یعنې سنټر د مایانو هغه دی. ما صحیح. او دا بلډینګونه چې دا نوي جوړ شوي تقریبا 15 کاله کېږي.